اتليت پاوالا دا میسج ورکوم سي سوکتون کې دي دا اتليت پاوالا په اسمبلی کې دا سي بلونو قراردادونه او ډېر بیس مباحثه وشوه په دا ګورنمنت کې او موږ پر مخ باندې دا یې په پاکستان کې په بلوچستان کې په اتليت کې کم خلک له موږ سره اوسي هغه د پاکستان په حواله باندې لکه یو پاکستانی سي په پاکستان کې ترقی غواړي دا خو دومره کردار ادا کړی دی که 14 اگست وي که نور داسې ایونټس وي نو موږ هم دا غواړو چې دوی ته د دوی پوره حق ملاو شي او دوی دلته له موږ سره خوشحاله دي موږ په دا خلکو باندې خوشحاله یو نو زموږ د پارټۍ ویژن میشن هم دا دی د اقلیت په حواله د انسانیت په حواله چې موږ پر دا باندې کار وکړو اسلام موږ ته دا درس راکوي چې د انسانیت په حواله چې هر انسان دی تر ځان بې زیات سمري تر ځان بې کم سمري.